د دې نظم عنوان دی انسان او روپۍ. د سرحدي ټي وي نه فرمایش کړی و شهزاد صاحب او د ملک کلیم وفا، مجاهد خان او شاه فیصل په غوښتنه باندې چې انسان خدای پیدا کړو، انسان خدای پیدا کړو، روپۍ انسان کړه جوړه. د انسان قدر نشته، د روپۍ قدر ډیر دی. په روپۍ مړ کیږي، ټولې دنیا کې پرې هم سمې چاودنې کیږي. کله پرې تا مړ کوي، کله پرې ما مړ کوي، خو لنډه دا به ووایم، ورور پرې لالا مړ کوي. ورک د رڼا قدر شو، ورک د بابا قدر شو، تدې روپۍ د راسه ورک د ډېر چا قدر شو، تدې روپۍ د لاسه ورک د ډېر چا قدر شو. څوک یې د پلاره بیل کو، څوک یې د یاره بیل کو، رور یې د روره بیل کو، هم یې د کوره بیل کو، هم خوراکۍ جاړې، هم یې د موره بیل کو، هم خوراکۍ جاړې، هم یې د موره بیل کو. خدای کو حیران شم زه، سم پریشان شم زه، چې دې روپو ته سوچ کړم، د ځان سغلی وایم، دا خو خوراکم نه کوي، دا خو خبرې هم نه کوي، دا خو بېجانه سیز دی. خو دومره زور یې رسي، څوک جړولی هم شي، څوک خندولی هم شي، خواږه یاران د مینځه جدا کولی هم شي، د یوې مور د سترګو تور دا وجلی هم شي، د یوې مور د سترګو تور دا وجلی هم شي. ته دې غلامي مه کوئ، دا زندگی مه کوئ، روپو سمینه خلکه هډو بیخي مه کوئ. ته دې غلامي مه کوئ، دا زندگی مه کوئ، روپو سمینه خلکه هډو بیخي مه کوئ. د ماهر دا خبرې هم د رښتیا خبرې، هم دې د نن خبرې، هم د سبا خبرې. اے په روپو مینه، اے په دوکو مینه، اے په ټګو مینه، اے په خوږو مینه، دنیا پانی ده، پدې مکه و مرګونه.